ټول مینوالو ته سلامونه. بس اختر ته دوه درې ورځې پاتې شوې او د لوټ مار میاشت ختمه شوه. کسابانو، دکاندارانو، فروټو والا، سبزو والا ښه لوټ مار وکړ. او اوس چې کوم دی نو نن مې ریټونو تپوس وکړ، بیا سبزی، ټماټر، غوښه، چرګان بیا په هوا کې لړل او ډېر زیات ریټ دی. نو اوس ورته زه ډاکې اختر وم چې اوس ډاکې شروع شوې. نو ډاکې اختر شروع شو، ټول خلک چې کوم دی نو بیا پریشانه دی چې ټماټر یکدم چې کوم دی نو 30 روپۍ وختل، غوښې وختلې، چرګان وختل، فروټ وختل. نو حیران یم چې تاسو باندې به الله پاک چې کوم قسم عذاب راولي چې تاسو بس د عوامو دغه نه ناجایزې فایدې اخلئ. ګوره په دې روژه کې تاسو چې کوم دی څومره مهنګایي راوسته خود ساخته، او خاص کر بیا په غوښو کسابانو چې څومره مهنګایي راوسته. اوس چې کوم دی ټماټرو تپوس مې وکړ، 30 روپۍ وختل، چرګان وختل، غوښې وختلې، سبزیان وختلې، فروټ وختل. اخر ستاسو چې کوم دی نو الله له بس څه جواب ورکوي چې اختر تا د درې ورځې پاتې دي او تاسو چې کوم دی ریټونه دومره هاي کړل چې یو غریب سړی چې کوم دی دا نشي اغوستی. نو زوامه چې تاسو باندې عذاب را روان دی، د الله عذاب ته چې کوم دی نو ځان تیار کړئ. تاسو بالکل په اس باندې هم چې کوم دی نو دغه نه کوئ، ایله نه کوئ، یو هر څومره غریب ته ګران کړل درې ورځې پاتې دي اختر ته، او تاسو چې کوم لوټ مار شروع کړی دی د الله نه ویریږئ. ګوره دا ریټونه تاسو نن بیا وخی جوړ ډېر زیات. نو بس زه خو نور څه نه وم، خو د الله عذاب ته ځان تیار کړئ.